پوونه او روزنه په خپل کور کې پوونه او روزنه په خپل کور کې پرونه د پکتیکا د پوهنې ریاست د ساینس او ښوونیزې ټکنالوژۍ مدیریت له لورې وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې درس ته د مونږ تاسې د دولسم سمپ یعنې ټولګی چې د دولسم سمپ ته مضمون چې د کیمیا ده او موضوع چې د مونږ تاسې د عضوي مرکبانو طبقه بندي ده، یعنې عضوي مرکباتو طبقه بندي ده. راځو مونږ تاسې په دې باندې غږیزو چې عضوي مرکبات په کوم اساس باندې طبقه بندي شوي دي او په څه رقم باندې طبقه بندي کیږي. مونږ تاسې داسې ویلی شو چې عضوي مرکبات چې دي هغه عموما چې دي د هغې د سټرکچر او د هغې د وظیفوي ګروپونو او په هغه د هغې د خپل مابیني یا د منځي اړیکو په اساس باندې سره کن شوي دي، طبقه بندي شوي دي. مثلا مونږ تاسې مثال ته دلته راځو او مونږ تاسو مرکبات ګورو لکه سي ایچ درې رابطه، سي ایچ دوه رابطه، سي ایچ دوه او رابطه CH3. دا د موږ تاسو یو مرکب ده او د یوې کورنۍ مرکب ده، خو څنګه کې بل مرکب ورسره لیکن CH3 رابطه CH دوه ګونې رابطه CH او رابطه CH3. دا د موږ تاسو بل مرکب ده او دا د بلې کورنۍ مرکب ده، یعنی اصل کې چې ده دریم مرکب ته بیا هم راځو CH3 رابطه C درې ګونې رابطه سي رابطه سي ایچ درې یا کاربون او هایدروجن. او بل مرکب لیکم چې هغه کړایز شکل لري، یعنی دلته موږ تاسې څلور په هر مرکب کې موږ تاسې څلور کاربونونه لرو. کله څلور کاربونونه لرو نو موږ تاسې لیکو چې یو کړایز مرکب هم لیکن سي ایچ دوه رابطه سي ایچ دوه رابطه سي ایچ دوه رابطه سي ایچ دوه او دا رابطه بیرته د کاربون سره وصلوم. څېداغه څلور مرکبات یعنی د خډیر موږ تاسو د تاغه ټول یو غونې اړیکې لري، خپل منځ کې سره کنده یو غونې اړیکې لري، یو کاربن له بل کاربن سره یو غونې اړیکې لري او ټول اړیکې چې دي هغه سیګما اړیکې کې موجود دي په دغه مرکب کې. نو دا د یوې کورنۍ مرکب ده. مثلا دغه موږ تاسو وایو چې دغه دی الکان، دی الکان د کورنۍ مرکب ده. بل راځو مونږ تاسو دغه له جملې څخه دوه مرکب ته مونږ تاسو راځو کده د مونږ تاسو چې اول دوه مرکب سي ده هغه هم څلور کاربون په خپل ترکیب کې لري. نو څلور کاربون سي لري نو بل اخره دی اول مړنی کاربون یا دی اوله درجه کاربون او دی دویمه کاربون سي ده هغه په خپل منځ کې یو ګونی اشتراکي رابطه لري، خو دی نور مابینی دوه کاربونونه یا دی دوهمه درجه کاربونونه سي ده هغه په خپل منځ کې دوه ګونی رابطه لري او دغه سده بیا دی بل سر کاربون او دوهیمه کاربون سده هغه هم بیا یو غونی رابطه لري. یا مثلا مرتزوی دان سیګما اړیکه لري، دان سیګما اړیکه لري. اوس د دې دوه د غری کورنۍ مخالفت من سره هغه یا کورنۍ سره بیل سوله هغه د دغه پای رابطه په اساس باندې سره جدا سوله. مثلا دغه پای رابطه نه لري ټول سیګما اړیکه کې موجود دي، دلته سیګما اړیکه کې موجود دي، خو د سیګما اړیکو ترڅنګ سده یو پای رابطه هم راغلی ده. او موږ تاسو وایو چې دغه د الکین د کورنۍ مرکب ده، یعنی د ای ان ای ورستاله په اساس باندې طبقه بندي کیږي او نو گزاري کیږي. دریم موږ تاسو راځو دریم مثال ته چې هغه موږ تاسو بیا هم څلور کاربونونه لري او څلور کاربونونه څه لري، لومړی کاربون او دویمه کاربون چې د خپل منځ کې یو ګونی اشتراکي رابطه لري، خو دی بل سره څخه یعنی کله شت طرف ته موږ تاسو راځو هم د سر کاربون او دویمه کاربون چې د هغه یو ګونی اشتراکي رابطه لري، خو په مابین کې کوم دوه کاربونونه دي یا دوهمه درجه کاربونونه دي دواړه هغه په خپل منځ کې درې ګونی اشتراکي رابطه یو بل سره لري، یعنی اس اړیکه دلته له هایدروجن سره نه لري. د مابین کاربونونه چې دلته اولین مثال ته موږ تاسو راځو دغه په خپل باندې هر کاربون دوه دوه هایدروجن سره رابطه لري. په دوهم مثال کې سیمول تاسو راځو هغه هر کاربون سي دا هغه له یو یو هایدروجن سره اړیکه لري. خو دریم مثال سیمول تاسو راځو نو په دغه دریم مثال کې دا مابینی کاربون یا دوهمه درجه کاربون نه سي دي موږ تاسو لیز یو هایدروجن سره هم اړیکه نه لري. نو موږ تاسو وایو چې دلته ټول سیګما اړیکې دي، دلته یو پای اړیکه ده، نور سیګما اړیکې دي، خو دلته د پای اړیکو تعداد سي ده مقدار سي ده هغه اوچت سو څو ته اوچت سو دوه ته اوچت سو، یعنی پای اړیکې سي دوه مساوي ده دوه سره سوی.
نو دغه دی وی کورنۍ مرکب ده، دادی بلی کورنۍ مرکب ده، او دادی بلی کورنۍ مرکب ده، او دغه سیدا د کړایز مرکبات دي چې دا بیا په بل کورنۍ کې طبقه باندې کیږي. نو په دې اساس باندې د خپل باندې دغه دی خپل باندې سیدی هغه د مابینی رابطو په اساس باندې، یا مثلا د ځینو وظیفه یو ګروپونو په اساس باندې سیدی د مشتکاتې دغه په اساس باندې سره کم کیږي، یو له بل سره طبقه باندې سیوی دي. نو اوس موږ تاسو راځو د تاسو پام راړو یو سلایډ ته. سیب د سلایډ کې د عضوي مرکباتو طبقه بندي سي ده، هغه باندې یو نظر اچو، او بیا هر یو بیل بیل موږ تاسو واضح کوو وسیلو یې. سلایډ ته راځو. نو موږ تاسو موضوع سي ده هغه د عضوي مرکباتو طبقه بندي ده. نو د عضوي مرکبات سي دي هغه په عموم کې په دوو څنګه باندې جلا سوي دي. کله سی په دوه څنګه باندې بیل سوي دي یا جدا سوي دي، یو زنجیري مرکبات دي بلې کړایز مرکبات دي. نو واستې موږ تاسو زنجیري مرکبات سي دي هغه به کوم مرکبات دي، او کړایز مرکبات سي دي هغه بیا کوم مرکبات دي. اول موږ تاسو راځو ټول زنجیري مرکبات باندې راځو. زنجیري مرکبات سي دي بیا بیا په دوه څنګه باندې جلا سوي دي یا ویشل سوي دي، چې هغه په خپل باندې یو مشبوع دي او یو غیر مشبوع دي. او مشبوع سیدی هغه دغه مشبوع او دغه غیر مشبوع دي. دوهم چې موږ تاسو په سرازو مشبوع مرکبات سیدی په یو څنګه باندې ویشل سوي دي، چې هغه صرف الکانونه دي. اکثره وخت صرف دغه زنجیري مرکبات یا لیپاتیک مرکبات سیدی په الکان باندې ویشل سوي جلا کړی دي. الکان ورته لیکلای وي، خو اصل کې مشبوع او غیر مشبوع. مشبوع بیا دلته فرض مثال په الکانونه باندې جدا سوي دي. غیر مشبوع مرکبات ته سیمولو تاسو راځو، هغه په دریو څنګه باندې جلا سوي دي. کله چې دریو څنګه باندې بیل سوي دي، جدا سوي دي، نو هغه په لیسه دوره کې دغه نیوز چټو نه لري، خو ځینې مثالونه یې راغلي دي. لکه مثلا یو برخه چې د الکین ده، دوما برخه یې الکاین ده، او دریمه برخه یې الکاډاین ده. خو الکا تراین نه هم راځي، خو هغه سیدی په لیسه دوره کې شته نه لري، قرار نه لري. نو موږ هم سر په نظر وسخه کوو، ورسخه تیریزو. سیدغه د موږ تاسو دغه ټول د موږ تاسو کړایز زنجیري مرکبات دي. خو مرکبات دي زنجیري مرکبات دي. وس راځو موږ تاسو بیرته اول د زنجیري مرکبات ته راځو. دا سره کوم باندې زنجیر په شکل باندې شته نه لري، قرار لري. خو دغه باندې موږ تاسو غږیزو یا بحث کوو. زنجیري مرکبات، زنجیري مرکبات سي دي، الیپاتیک مرکبات سي دي، هغه مرکبات دي چې په یغې کې د کاربونونو ترمنځ ټول یو ګونې اشتراکي اړیکې شتون ولري، او د یو زنجیر په خاطر دول باندې به موقعیت لري یا به قرار لري. مثلا موږ تاسو د یغې له جملې څخه راځو، او سي سي ایچ درې رابطه، سي ایچ دوه رابطه، سي ایچ دوه رابطه، سي ایچ درې. سیدغه د مرتاسو یو زنجیري مرکب ده، او بل اخره مرتاسو دغه توایي سیدا هغه مرکبات دي چې هغه کې د کاربون اتومونه سیدي یو زنجیر په شکل باندې موقعیت لري. مثلا زنجیر کلوي په شکل باندې قرار لري، او مستقیم یا منشأبون د ماتساوي بوي او قرار بلري. نو دغه زنجیري مرکبات سیدي الیپاتیک مرکبات سیدي بیا په مشبوع او په غیر مشبوع مرکبات باندې جدا سوي دي، ویشل سوي دي. چې مشبوع مرکبات کوم دي او غیر مشبوع مرکبات کوم دي. مشبوع مرکبات ته موږ تاسو راځو، چې مشبوع مرکبات سیدي هغه مرکبات دي چې په یوه کې دي کاربونونو ټولې اړیکې سیدي د هایدروجنونو په اساس باندې مشبوع سوي وي. یعنی پروي یاد مثلا د کاربون ټول مرکبات سیدي اغه په خپل باندې، یعنی کاربون ټول بیلانسونه سي دي له هایدروجنونو سره اړیکې لري، په خپل باندې یو یو اړیکې له کاربون سره او نورې اړیکې له هایدروجنونو سره، یعنی خپل بیلانسي الکترونونه سي دي اغه ټول سره کنده کړی وي، شریک کړی وي له نورو اتومونو سره له هایدروجن سره. مثلا موږ تاسو راځو میتان ته سي ایچ 4، دا د موږ تاسو مشبوع مرکب ده. کله چې مشبوع مرکب ده، نو موږ تاسو سي کاربون رابطه ایچ بل رابطه له کاربون چې بیا هایدروجن ته، بل رابطه بیا له کاربون څخه هایدروجن ته، او څلورمه رابطه یې هم له هایدروجن سره. چې کومه یوه رابطه یا کوم آزاد جوړه الکترون سي ده، یا جوړه جوړی سي دي، یا یو تاکای الکترون سي ده، هغه کاربون نه لري او ټولې اړیکې سي دي هغه مشبوع دي. نو موږ تاسو وایو چې دغه یا پوره دي. نو موږ تاسو وایو چې دغه مشبوع مرکبات دي. نو چې کله مشبوع مرکبات دي، دوهم موږ تاسو راځو د یغې له جملې څخه غیر مشبوع مرکبات ته. غیر مشبوع مرکبات سیدی اغه د موږ تاسو کوم مرکبات دي؟ غیر مشبوع مرکبات سیدی دا هغه مرکبات دي چې په هغه کې د کاربون
اړیکې چې دي د هایدروجنونو په اساس باندې نوې مشبوع شوي، یعنی خپل ترکیب کې خپل ځان کې دي هغه آزاد الکترون لري، یعنی آزاد جوړه الکترون لري او هغه خپل منځ کې شریکوي. یعنی مثلا دغه مشبوع مرکبه چې دي ټولي سیګما اړیکې لري، خو کوم چې موږ تاسو غیر مشبوع مرکبات من سره راځي یا لاس راځي یا موږ تاسو ته شریکو، نو هغه په خپل ترکیب کې دي سیګما اړیکو تر څنګ د پای اړیکه هم لري. مثلا لکه موږ تاسو یې سي اچ در دوه ګونی رابطه سی اچ 2. نو دا مرکب چې د موږ تاسو غیر مشبوع مرکب ده، چې هغه په خپله باندې کاربون کچرت موږ تاسو ورته وګورو، سی کاربون او بل هم کاربون، نو یو رابطه یې له یو هایدروجن سره د یو کاربون او بل رابطه د له بل هایدروجن سره او بل رابطه له بل هایدروجن سره او بل رابطه یې هم له بل هایدروجن سره. خو په مابین کې د دوه کاربون سي دي هم دوه الکترونونه پاته دي او د دوه کاربون هم دوه الکترونونه پاته دي، دا په خپل منځ کې شریکوي. سي کله دا یو شریک ده په سیګما اړیکه جوړ کړي، دوه هم سي ورسره شریک کړي، نه دا پای اړیکه جوړ کړي. نو سي کله پای اړیکه جوړوي نو موږ تاسو وایس دغه لاندې نه دا د سیګما اړیکه او دا فرض مثال دی پای اړیکه سواله. نو موږ تاسو وایو چې د دوه کاربون سي دي ټولې اړیکې سي دي د هایدروجن په اساس باندې نه دي پرسوي، یعنی یو اړیکه یې آزادانه پاتې شوی ده، چې هغه خپل منځ کې د الکترون آزادانه پاتې شوی چې خپل منځ کې د بل کاربون سره شریک کړی ده، او د بل کاربون هم یو الکترون پاتې شوی ده چې هغه یې له بیرته له دوهم کاربون سره شریک کړی ده، او په پایله کې یې سیګما اړیکه منځ سره راوړې ده. مثلا بل مثال ته راځو، لکه د هغې له جملې څخه موږ تاسو راځو سي C3 او H یا CH 3 رابطه C 3 ګونی رابطه له بل کاربون سره او بل کاربون بیا هم یو رابطه له کاربون سره لري. نو د موږ تاسو دغه د بل مرکب د سي هغه د موږ تاسو غیر مشبوع مرکب ده، او دی غیر مشبوع مرکبات له جملې څخه ده. نو په دغه باندې هم غږیزو بحث کوو چې دغه کوم مرکب ده. نو په دغه وخت کې چې د موږ تاسو لومړی کاربون سي ده هغه په خپل باندې درې رابطې سي دي له هایدروجنونو سره لري، یو رابطه سي ده هغه په خپل باندې له کاربون سره لري، خو دویمی یا دوهمه درجه کاربون سي ده د موږ تاسو بیا هغه څلور رابطې شریک کړي دي، څلور ولانسونه الکترون شریک کړي دي او څلور سره له کاربونونو سره دي، چې درې له یو کاربون سره او یو له بل کاربون سره شریک کړای ده. یعنی کله موږ تاسو له شی لوري نور ځان راسو، لومړی درجه کاربون سي ده هغه یو الکترون سي ده له هایدروجن سره شریک کړای ده، خو درې الکترونونه سي دي هغه آزادانه پاتې دي، او د کین لوري سي موږ تاسو کوم کاربون لرو هغه درې الکترونونه سي دي هغه له هایدروجن سره شریک کړي دي، خو په پایله کې د مابینی کاربون سي ده هغه په خپل باندې هم یعنی څلور واړه الکترونونه څومره څلور واړه الکترونونه یې آزاد پاتې دي، او د دوهم کا د لومړۍ درجه سره شې لوري موږ تاسو راتلو دي یو کاربون سي ده هغه هم درې جوړه آزاد الکترونونه لري. نو چې کله درې آزاد الکترون لري، دغه درې آزاد الکترون له دوه درې آزاد الکترون سره شریکوي، او په پایله کې درې ګونی اشتراکي اړیکه دلته من سره راځي. دلته یو پاتې کیږي دا یو الکترون چې د هغه له دوه اولین یا لومړۍ درجه له کینې په نسبت تاسو په باندې ورزو دي له لومړۍ درجه کاربن سره شریکوي، او په پایله کې سیګما اړیکه من سره راځي. نو موږ تاسو وایو چې دلته دا درې ګونی اړیکه سیمن سره له نو موږ تاسو وایو چې په دې کې دوه دی پای اړیکه دي، خو یو پکې دي سیګما اړیکه شتون لري یا قرار لري. نو چې کله دا اشتون لري قرار لري، نو بل اخره موږ تاسو د غیر جملې څخه بل تیریزو د مشبوع مرکبات اوس له جملې څخه موږ تاسو الکان راخستای دا د الکان د کورنۍ سي دي هغه هم مشبوع مرکبات دي، یا د ټولي اړیکې سي دي یعنی هغه د هایدروجن په اساس باندې مشبوع دي پرسوي دي. نو د غیر اساس باندې موږ تاسو رزو دي الکان د کورنۍ مرکبات. د الکان د کورنۍ مرکبات کوم مرکبات دي؟ صرف دلته تعریفو، بیا په خپل کورنۍ کې ور باندې خبرې کوو او ری په مفصل ډول سره واضح کوو. صرف دلته موږ تاسو ته په باندې کې ور باندې تیریزو. د الکان د کورنۍ مرکبات هغه مرکبات دي چې هغه په خپل ترکیب کې ټولي اړیکې د سیګما اړیکې اوشتون ولري، د سیګما اړیکې لري. یا موږ تاسو د سیویلای سوس هغه مرکبات دي چې د یغې د کاربونکي د کاربونونو ټولي اړیکې د هایدروجنونو په اساس باندې مشبوع شوی وي یا پورا شوی وي. مثلا لکه د یغې کورنۍ لومړی مرکب سي د هغه میتان ده CH4
د دا ټول اړیکې سي دي اغه یا څلور واړه اړیکې سي ار کاربن ترکیبوي په لومړي سر کې تشریح شوی دي نو اغه له هایدروجنونو سره شریکوي. دوهم مرکب سي دا اغه ایتان ده سي 2 او اچ شپږ مشانه شکل سي دا اغه سي رابطه سي اچ اچ او رابطه اچ دا رابطه هم اچ دلته هم رابطه له هایدروجن سره دغه رابطه هم له هایدروجن سره چې دا غوړي موږ تاسو دوه مرکب د دریم مرکب سي دا اغه پروپان د سي 3 اچ اته چې دغه هم رابطه سي دا اغه سي کوم موږ تاسو اول کاربن درې رابطه له هایدروجن سره لري دویم کاربن سي دا اغه دوه رابطه له هایدروجن سره لري او دوه په خپل منځ کې لري او دریم کاربن سي دا اغه هم خپل باندې درې رابطې سي دي اغه له هایدروجنونو سره لري چې دا ته موږ تاسو ایتان د غی پروپان د بیوتان د سلسله سیروانه ده او مخ وړاندې باندې بیوتان او پینتان او اگزان سي خپل اورانی کې بیا باندې بحث وکړو او دوهمه خبره چې موږ تاسو ویلو سي دا خپل منځ کې یو میتلین ګروپ انداز سره هم توپیر لري سي مخکې موږ تاسو ور باندې غږیدل یو بل موږ تاسو راځو د غیر جملې څخه غیر مشبوه مرکبات څخه وروړو اغه کوم مرکبات اغه خو هغه مرکبات وو سي اړیکې ټول مکمل مشبوه نه وي د هایدروجن په اساس باندې او په دریو څنګه باندې جلا شوی وي یو شان شوی وو سي د غیر جملې څخه لمړی راځو موږ تاسو د الکین کورنۍ ته راځو. الکین کوم مرکبات دي؟ د الکین د کورنۍ مرکبات هغه مرکبات دي چې په هغه کې یو پای اړیکه شتون ولري یا قرار ولري چې وایي د پای اړیکه شتون پکې لري د الکین کورنۍ په مرکباتو کې نو دغه موږ تاسو ویلای شو چې غیر مشبوه مرکبات دي لکه سي اچ درې رابطه سي اچ دوه ګونې رابطه سي اچ او رابطه سي اچ درې چې دا خپل باندې نوم سي دا اغه بيوتين دا خو کچته موږ تاسو ته ايپاد په اساس باندې کوو نو موږ تاسو وایلی شو چې دوه بيوتين دا خپل باندې د دوه نوم دا یا پرز مثال یو بل مرکب ته موږ تاسو هم راځو چې اغه د ایتلین مرکب د سي سي اچ 2 دوه ګونې رابطه په خپل باندې سي اچ 2 او یا ای بل مرکب ته موږ تاسو راځو سی اغه سی اچ درې رابطه سی اچ دوه ګونې رابطه او رابطه بیا ته له هایدروجن سره له کاربن سره سی اچ او بل رابطه سی د اغه بیا له سی اچ 2 بل رابطه سی د بیا سره له سی اچ 3 سره سی په خپل باندې دغه د بیوتین مرکب ده د پینتین پینتین مرکب ده یا مثلا خپل ترکیب کې د 15 کاربن لري نو بل اخر د الکام کورنۍ کې باندې بغیز او سی اغه د خپل باندې د حساب شمیرې په اساس باندې د نمونه ورکړل شوی دی او د کاربن نسخه اختل شوی دی مثلا پینتین 15 توای پینتا 15 توای له 15 څخه اختل شوی اتا 2 توای له 2 څخه اختل شوی بیوتا 15 بیوتا څلور توای او لزکه یم بیوتین بولې صرف د غرستاړی سره کنده کې درې واړو کورنۍ کې تغییر کړی بل سده مول تاسو راځو اغه د الکاینز کورنۍ ته راځو. د الکاین د کورنۍ مرکبات سي دي اغه کوم مرکبات دي؟ الکاین د الکاین د کورنۍ مرکبات هغه مرکبات دي چې هغه په خپل ترکیب کې سیدا یعنی دوه پای اړیکې شتون ولري. مثلا موږ تاسو ته وایو چې عین کاربن دوه پای اړیکې ولري. دوه پای اړیکې خو تقریبا داینو نه لري، ترینو نه درې پای اړیکې لري، بلکې زیاتې اړیکې لري په لین مرکباتونو سي دي. خو هغه موږ تاسو مرکبات د کاربنونو په اساس باندې متفاوت وي، بیل وي، فرق کوي. خو موږ تاسو ویلای شو چې د الکاین کورنۍ کې چې هغه مرکبات دي چې په یوه کې عین کاربن دوه پای اړیکې ولري یا شتون ولري نو موږ تاسو راځو د یوې جملې څخه لکه سي اچ درې ګونې رابطه له سي اچ سره د اسلین غاز ده او بل اخر دوه موږ تاسو راځو سي سي اچ درې ګونې اړیکه سي اچ سي رابطه سي اچ درې
چې بل اخر مور تاسو ویلې و چې دغه کې به هر کاربن سي دا هغه خپل باندې دوه پای اړیکې لري دغه کورنۍ مرکبات دوه پای اړیکې چې کله لري نو دوه پای اړیکې چې دي هغه په دې اساس باندې لري چې هغه یو اړیکه چې د پای اړیکه چې د خپل باندې دا ده او یو پای اړیکه چې د هغه دغه پورته ده یعنی په مابین کې د سیګما اړیکه شتون لري نو وس دغه کاربن چې د هم دوه پای اړیکه شتون پکې لري او بل اخر په دغه کاربن کې هم دوه پای اړیکه شتون لري چې په دواړو کې دوه پای اړیکه سره کند د شتون لري چې یو خپل باندې دا ده او یو دا ده د کاربن چې دواړه دوه پای اړیکه سولې او په دغه کاربن کې یو دا ده او بل یې نه ده چې دا بیا هم ټول کې دا د پای اړیکو دوه طرف سي زي بل سي دا امر تاسو لدې کورنۍ څخه راځو الکا داین ترازو کله سي الکا داین ترازو مر تاسو نو الکا داین نه سي دي اغه کوم مرکبات دي الکا داین نه سي دي اغه په خپل باندې هغه مرکبات دي سي اغه په خپل ترکیب کې څو پای اړیکې ولري مثلا په عین کاربن باندې نه لري په متفاوتو کاربنونو باندې لري مثلا یو په لومړی درجه کاربن باندې لري یو بیا په څلورم درجه کاربن باندې دغه پای اړیکه لري یا مثلا د زنجیر باندې پنځم او شپږم او اووم او اتم کاربن باندې دغه بل پای اړیکه لري په عین کاربن باندې سیدي دواړه پای اړیکه نه لري یا مثلا له دوه څخه اضافه کېدل هي هم سیب کې د اړیکه مثلا موږ تاسو راځو سی سی ایچ 2 سی ایچ 3 رابطه سی ایچ 2 رابطه یې بل له هایدروجن سره او CH رابطه له هایدروجن سره بل رابطه له CH بل دوه ګونی رابطه له بل هایدرو له کاربن سره او یو رابطه چې آزاده پاتې ده له هایدروجن سره بل رابطه بیا هم چې د بل کاربن پاتې کیږي له هایدروجن سره خو بل رابطه چې د هغه له کاربن سره یا CH3 سره نو موږ تاسو دغه سیدې هغه الکا داینونه دی یا داینونه دی چې بل اخر هغه خپل باندې یو پای اړیکه سیدا دلته شتون لري یا پای اړیکه او یو پای اړیکه سیدا هغه دلته شتون لري کچیرته موږ تاسو دغه باندې نمبر وهنه وکاو کچیرته موږ تاسو نمبر وهنه ور باندې وکاو یو په یو کاربن باندې یو بل کاربن باندې مثلا یو دوه درې څلور پنځه او شپږ نو موږ تاسو ویلای شو چې یو پای رابطه چې د موږ تاسو په دوهم کاربن باندې ده او دوهم پای رابطه چې د موږ تاسو هغه په څلورم کاربن باندې ده چې دواړه کاربنونه چې د درجه له نظر سره کاندې متفاوت دي یعنی مثلا موږ تاسو وایو چې په دوهم او په څلورم کاربن باندې موږ تاسو پای اړیکه شتون لري یا قرار لري خو مګر موږ تاسو چې کوم مخکې موږ تاسو ویلی چې د الکاینونه چې دي هغه هم دوه پای اړیکه لري دغه دوه پای اړیکه لري داینونه خو الکاینونه چې دي هغه هم دوه پای اړیکه لري مثلا کایغه کې سی ایچ 3 رابطه سی ایچ 2 درېګونه رابطه له بل کاربن سره رابطه له بل کاربن سره او بیا سی ایچ 3 خو درته موږ تاسو سیدا هغه چیرته موږ تاسو ورته وګورو عین کاربن چې دوه پای رابطه لري یعنی دا ایم لري یو کاربن او کې دغه موږ تاسو نمبر باندې وای دا هم بیا دوه پای رابطه لري یو دوه او درې او څلور نو موږ تاسو وای چې په دوهم کاربن باندې کاربن چې د موږ تاسو هغه دوه پای اړیکه لري او کله دغه نه د سی په باندې ورزو بیرته نمبر په باندې وای بیا هم هغه دوهم درجه کاربن ده چې یو او دوه او درې او څلور بیا هم موږ تاسو وای چې دوهم کاربن چې د موږ تاسو هغه دوهم در دوه پای اړیکه چې د هغه سره کوم کې چې د ترکیب کې شتون لري یا قرار لري بل سیدا موږ تاسو راوړو د غیلې جملې څخه راځو د کړایزو مرکبات وته چې کړایز مرکبات کوم مرکبات دي دا هغه مرکبات دي چې په هغه کې د کاربن اتومونه چې د هغه د کړای په شکل باندې واکې سوي دي یا شتون لري یا قرار لري کله چې د کړای په شکل باندې شتون لري یا قرار لري یا شتون لري نو موږ تاسو په دغه باندې نور بحث نکوو دا به موږ تاسو د بل سات موضوع سي نو نور لوی خدای باندې سپارم نو دا و د موږ تاسو د نن ورځې درس کړایز مرکبات سي دي هغه په بل درس کې موږ تاسو واضح کوو تشریح به